د خو شاعر د شاعرۍ د زړه نه قدر کوم، د خو شاعر د شاعرۍ د زړه نه قدر کوم، زه ښه لیکونکي ښه ویونکي باندې فخر کوم، خو نن بیا په دې لیکوالو لږ نظر ګرځوم، په دې حیا او شاعرانو باندې سر ګرځوم. څوک چې زموږ په میندو خویندو اندامونه ستایي، د پښتنو پېغلو غلط غلط نومونه ستایي، دا پتاسه یا ادرسه یا سبوسه خو نه ده، پښتنه پېغله ده خو تشه دماده خو نه ده. نو ای شاعره، ته په خپله کور کې مور نه لرې، د بل چا خور چې یادوې ته خپله خور نه لرې. که غني خان بابا خپل شعر کې ملایان ښودلي، که غني خان بابا خپل شعر کې ملایان ښودلي، خو په جامه کې د ملای شیطانان ښودلي. ته خو همیش توهین د ټولو عالمانو کوې، خپل سپک اشعار کې سپکاوی د تبلیغیانو کوې، چې د چا ږیره هغه شیخانو تا بدنام کړل، شیخ النبی شیخ القرآن او موریان تا بدنام کړل، د عالمانو په توهین د خوله ناپاکه شوله، خو بیا کې وایي چې بیبي به هم طلاقه شوله. ای سپک شاعر، خپل غزل لره اصلاح وکړه، یو ځل بیا خپلې بیبي سره نکاح وکړه. چې د چا ږیره هغه شیخانو تا بدنام کړل، شیخ النبی شیخ القرآن او موریان تا بدنام کړل، د عالمانو په توهین د خوله ناپاکه شوله، فتوا کې وایي چې بیبي به هم طلاقه شوله. ای سپک شاعر، خپل غزل لره اصلاح وکړه، یو ځل بیا خپلې بیبي سره نکاح وکړه. د شاعر سوچ، د شاعر سوچ تر یو شیطان نه هم انسان جوړوي، یا چې په فکر د اقبال شي پاکستان جوړوي. خو ته خو پرېږده چې د چرسو دا نشې یادې کړې، په خپل غزل کې د شراب ډکې پیالې یادې کړې، د کام بچي دې د نشې او تماشې یادې کړل، کوچني زلمي دې د زنا او فحاشې یادې کړل. خپله خو هر کې ځان سره د کام بچي غر کوې، د پښتنو زلمي د چرسو په لوګي غر کوې. خوشامدګر، ستا مثال د تالیسک دی دلته، ستا د شاعرۍ قیمت د چرسو سیګرټ دی دلته. او چاره تویل، چاره تویل ته خو هر وخت شاعران سپکوي، بس خو اواز د میرایس د پنکاران سپکوي. ما ورته ویل، زه هر یو شعر باندې واوا نه کوم، د پالوش کل نه راځي هر چا ته بیا بیا نه کوم، د خپل قلم پسې په ما دا بغاوت کړی دی، د هر ګنده شاعر د تل مخالفت کړی دی. ما درانه کړي دي خپل بن باندې درانه شاعران، ما راویښ کړي دي د خوبه سه ویده شاعران. د شاعر نه زه د غلط شاعرۍ خلاف یم، سندره نه وژنم خو زه د پهاشۍ خلاف یم. او ګنده شاعر د پښتنو غټ ګناهګار ګڼم، ګنده شاعر د پښتنو غټ ګناهګار ګڼم، او چې کوم چپ دي نو هغه هم دی کې شمار ګڼم. شاعر، ستا په نوم قرآن کې لوی سورت راغلې، سورة شعرا کې درته خپلې نصیحت راغلې. بس ته توبه کړه په خپل ځان کې، نن ناموس راوله، بس ته توبه کړه په خپل ځان کې، نن ناموس راوله، د پښتو ژبې ته د زړه کې لږ خلوص راوله، د معاشرې اصلاح دپاره خپل قدم پورته کړه، د پښتو ژبې د دشمن خلاف قلم پورته کړه، د ظریف خان په شان په نر خپل غیرت وګټه، د خویندو میندو لپټه حیا عزت وګټه.